بسم الله الرحمن الرحیم. په ننني لیکچر کې به زموږ سره ډینجر اف سټیټیک چارج دې نه مخکې مونږه د سټیټیک چارج کوم د امپورټنس ویلو چې دې په روزمره زندګي کې به زموږ څه اهمیت دي. اوس به په دې کې مونږ ډینجر اف سټیټیک چارج لکه د هر شي فایده او نقصان نو دغه شان ته چې مونږ وې د دې سټیټیک چارج فایدې مونږ ډېرې زیاتې ویلې لکه د دوه فایدې ستاسو په دې بوک کې وې او ډېرې سیوا دي. دغه شان ته د دې سړي نقصانات هم شته. نو نقصانات یې څه دي ګورئ. سټیټیک چارجز آر سم ټایم ډینجرس. وایي سټیټیک چارج دا بعض اوقات صحیح دا خطرناکي. ان لایټنینګ ا چارج سپریشن اکر ودین د تندر کلاود. چې کوم لایټنینګ کیږي چې کوم تندر والا کلاود دی چې کوم طوفان والا بادل نو په هغه کې چې کوم لایټنینګ کیږي نو په دغه دوران کې زموږ سره دام د سټیټیک چارج د وجې نه پیدا کیږي. نو ان لایټنینګ چارج سپریشن اکر ودین دی تندر کلاود. کوم تندر کلاود دی پرې کې زموږ سره چارج سپریشن کیږي. تاسو خیال کړئ دی د مخکې په یو ټاپک کې موږ ویلو په سٹارټ کې چې کله دوه سرفیس چې کوم د یو بل سره رب کېته دا رګړاوي سولې داسي نو په دې دوران کې هیټ پیدا کیږي او چې کوم هیټ پیدا شو چې کوم لوزلی الکترون دي نو دا داسې وشي دغه د دې غشل نه ایکسټریکټ اوټ شي بهر شي. نو دغه اټم دا الکترون سکی لوز کی او بل اټم چې دی هغه دغه الکترون گین کی نو پر یو باندې به پازیټیو چارج راشي په بل باندې به نیگیټیو چارج راشي. نو کله نو دا فینامنا په دې کې کیږي چې کوم زموږ سره کلاود دی نو دا کلاود صحیح لکه په دې کې درې قسمه زموږ سره د دې ټکراوېدل کیږي. یو په دې کې کلاود ټو کلاود کیږي صحیح شولا. بل انټرا کلاود او بل کلاود ټو ارث. انټرا کلاود انټریکشن دار چې کله د کلاود په خپل منځ کې یو بل سره ټکراو شي صحیح شولا رګړو کې فریکشن په دې کې وشي نو په دغه دوران کې چارج شي دا کریټ شي. نو بل کلاود ټو کلاود یو کلاود په هغه باندې پازیټیو چارج پرس راغی بل کلاود په هغه باندې نیگیټیو راغلی دا کلاود ټو کلاود سره دا ربینګ شو د دې دا په دې کې چارج لایټنینګ په دې دوران کې پیدا کیږي. او بل چې کوم خطرناک دی چې کلاود ټو ارث دا کداغم دی دا کوم زموږ سره کلاود ګوزو دا پلاقایي خو چې کوم زموږ سره کلاود ټو ارث دی نو دا سره دا ډیر زیات خطرناک دی. نو it may be intra cloud cloud to cloud and cloud to ground. دا درې قسمه زموږ سره د لایټنینګ دی. during lightning charge separation is occur within the thunder cloud in which the top of the cloud become positive charge and lower end become negative charge. پر لایټنینګ کې زموږ سره چارج سپریشن کیږي خو چې کله دا کوم کلاود دی نو دې په اپر end باندې سي دا پازیټیو چارج راشي او پر لوور end باندې سره شي دا نیگیټیو چارج راشي. The negative charge at the bottom of the cloud induces positive charge on the earth surface. اوس دا انډکشن کې موږ دا ویلو چې کله یو چارج باډي ته چې کومه دی یو ان چارج باډي ته راوړي مطلب هغه نیوټرل باډي نو دا په دې کې دا چارج کیږي دا انډیوس کوي صحیح شولا. یو کله ان چارج باډي دا د مخکې موږ په تفصیل سره ویلي د دې مخکې لیکچر کې کتل شي چې کله یو چارج باډي چې کومه ان چارج باډي ته راوړي نو دا کې داسي چارج انډیوس کیږي. ته فرض کا پازیټیو باډي دی راوړي نو دې کې کوم الکترون دی اگر ری اورینټ شي هغه د باډي ته نږدې شي او چې کوم پازیټیو چارج دی هغه د بل سایډ ته شي دا هغه لاړ شي. نو اوس دلته خیال وکړئ دا لوور end د کلاود نیگیټیو چارج شو نو د دې وجه نه دا ارث موږ ویل چې دا سره دا یو غاټ سورس اف الکترون دی ریزروایر اف الکترون دی دا الکترون اخلي مو الکترون ورکوي. نو په دې کې د کلاود دلته ډیر زیات دومره انرژي د سره د کام بلې تاسو خیال وکړئ که پرس کړه بلې د تارونه دي کنه نو دا پرس کړه بلې باندې کټم کمانو کدی ته دا هوا چې د خو سره بیت کنډکټر اف هیټ ان الکتریسيټي د دې حرارت او چې کومه بلې نه پاس کیږي نو کوم چې کفرس کړه دې ته څومره نږدې شي تا چارج نرکه خو کفرس کړه کې الټه ډیر زیات سیوا شو به بعد کوم د ای مالیکول دی دا به ویسې شي دا به مومنټلی مطلب لمحاتي تور برابر صحیح دا به کنډکټر کار ور کوي. نو دا شانته دا نیگیټیو چارج دلته په دې سایډ باندې لوور end باندې کلاود کریټ شو او پازیټیو چارج د دې پر اپر end باندې کریټ شو
نو دا نیگیټیو چارج بیا په دې ارث کې صحیح په دې کې به پازیټیو چارج انډیوس کی. The electric field between earth and cloud is very large. The air become good conductor and the negative charge jumps from the cloud to the earth. او چې د دې په منځ کې بعد د ارث او د کلاود په منځ کې پسې یو strong electric field به کریټ شي او دا به څه کار وکړي د دې کوم کلاود دی دا الکترون به جمپینګ وکړي دا به راشي د ارث ته به راورسېږي. نو که په لایټنینګ کې تاسو خیال وکړئ چې کله په دې زیاتره پرې اوړي کې داسې چې کله باران کېږي نو د هغې نه مخکې هغه ګړز ګړز تاسو په اسمان کې خیال وکړئ که نه نو هغه پړقا جوړوي او د هغې سره چې کومه دی هغه که تاسو خیال کړه پړقا موږ ته مخکې راځي او ساوند سره دا لږ لیټ راځي. نو دا تاسو ته پته ده چې په د سپیډ اف لایټ زموږ سره 3 × 10⁻8 میټر پر سیکنډ دی که نه دومره سیوا سپیډ دی د لایټ او د ساوند زموږ سره څه دی دا هغه 330 میټر پر سیکنډ دی. نو 330 او یو سایډ ته 3 × 10⁻8 میټر پر سیکنډ لیکن د ځمکې د اسمان فرق دی. دې وجې نه موږ د لایټنینګ څه وو دا جل وینو لږ مخکې وینو او دا کوم اواز چې دی نو دا به صحیح شي دا لږ لیټ وي. خو اوس به د دې نه سیف کې میجر به څه وي لکه دې نه به موږ هغه حفاظتي اقدامات به موږ څه کولی شو چې موږ د دې نه ځان بچ کړو. نو لایټنینګ راډ کوم چې بلډینګان دي نو په هغه کې موږ لایټنینګ راډز یا چې کوم دی لایټنینګ کنډکټرز دي دا استعمالولی شو او دغه نه په دې طریقه باندې ځان سره دا بچاولی شو. No, it is mounted on the building which protect them from direct lightning strike. دا به د بلډینګونو پرې سر باندې تاسو په هېدلي پرې ښکته علاقو کې چې کوم غټ زیات لوړ بلډینګانې نو هغې په دې سر باندې صحیح لایټنینګ راډ یا لایټنینګ کنډکټر سري دا لګولي. نو چې تاسو خیال وکړئ که نه که فرض کا دا ما ارث واغسته او دا چې کوم دا الکترون شلو د دې دا لور اینډ شلو که فرض کا څومره بلډینګ اوچت وي څومره دا فرض کما بلډینګ واغسته صحیح شوله څومره دا بلډینګ اوچت وي دې ته خو دا سایډ نږدې دی نو ظاهره خبره ده دا د ارث د لوور سرفیس صحیح شوله په دې خو پازیټیو چارج راځي که نه څومره د ورته دا نږدې نو هغومره به د الکترون سره دې ته راځي څومره فاصله لرې کېږي دلته به تاسو پرې دغه کې مو چې کوم ونې دي چې کوم په تندر چې کله دغه کېږي نو بیا به د ونې یخ ته هم ویده کېدی که نه دا ولې ځکه چې په دې کې د دې کلاوډ او د دې ارث په منځ کې ډسټنس کوم پوینټ باندې کم وي نو عقل ته به څه کېږي دا لایټنینګ د تندر سټرونګ دی دا به سټرایک هلته کوي که په نسبت زه دلته دا وایم دا لور اینډ دی او دا های دی دلته به سیوا کېږي نو دوی ورته پر های بلډینګانو باندې څه لګولي دوی ته لایټنینګ کنډکټر یا لایټنینګ راډ یا دغه شان د دې د اغوستلو که تاسو خیال وکړئ چې کوم د ټرینار جیز وغیره یو فون چې کوم دا ټاورې دي د دې پرې سر باندې یو صحیح کنډکټر لګولی هلته لایټنینګ راډ وي هغه ډایرکټ به ارث کړی د ارث سره یې کنیکټ کړی نو چې څومره که فرض که پاس نه څومره چارج راشي پر هغه لایټنینګ راډ باندې ولګېږي دغه لایټنینګ راډ یې ډایرکټ څه کړي دا ځمکې ته راولي نو چې کوم بلډینګ دی کوم ټاور دی دغه ته به صحیح دغه ته محفوظ پاتې شي. They are catching the lightning and discharge current to the earth. دا د لایټ چې کوم لایټنینګ دی کوم الکترون دی دا کیچ کوي او دا به ډسچارج کوي ارث ته. بل سیفټي میجر سره نو سټے انډور چې کله لایټنینګ کېږي پړق پړق په دغه دوران کې به تاسو کوئ دننه به پاتې کېږي په کمرو کې به دننه پاتې کېږي په کورونو کې به دننه پاتې کېږي. During lightning stay indoor or in automobile او که فرض که کور نه بهر ته مو تللي وي نو بیا چې کوم ګاډي دي کوم وهیکل دي نو په هغه کې به څه کېږي دننه کېږي. د هغې فایده دا ده پسې کوم یو چې هلته تاسو په تفصیل څه ووایي څومره میټل دي زموږ سره نو په دې کې انټرنل صحیح electric field دا زیرو وي دننه چارجز نه وي او دا د دا ټول چارجز صحیح دا پرې سرفیس باندې چې کومه دی دا پاتې کېږي نو دننه زموږ سره به صحیح electric field نه وي نو ته پکې به محفوظ یا چې کوم جهازونه دي کوم پرې هوا کې الوزي هغه هم که ستاسو خلک د میټل نه جوړي نو د دې دا کوم سرفیس چې دي نو که فرض که په هغه باندې لایټنینګ وم شي نو د هغې هغه سرفیس باندې چارجز څه شي دا جمع شي انټرنل چې کوم پسنجر دي مسافر دي هغه ته به محفوظ وي. بل stay away from the tall tree چې کوم ټال ټری دی دې مثال هم د دې دی څومره د کلاوډ ته ورنږدې نو هغومره به دا لایټنینګ هلته سیوا څه کېږي دا به اکر کېږي واقع کېږي به نو چې کله څومره ونې غټې غټې ونې
نو که تندر اکثر پریوزي نو چې کوم ټال د ټولو نه ټالست ټریز دي نو زیات راول په هغه باندې پریوزي، ولې چې دا ورته ډېر زیاته نږدې دی. نو چې کوم کله لایټنینګ کېږي دا به هم تاسو بیا صحیح درې ونو نه به جدا کېږئ. که فرض که بدقسمته ورته کېږي هغه په اوپن سپیس کې ګیر شله نو هغه به بیا څه کار کوي چې کوم ډیچز دي خندقونه دي پرې ځمکه کې نو دا به بیا څه وکړي هغه خندق ته به ځان ور واچوي. نو چې هغه خندق ته ځان ور واچوو نو که تاسو خیال وکړئ د دې او د کلاوډ په منځ کې به بیا ډسټنس شي سیوا شي. نو که فرض که تندر کوم ځای باندې سرای کېږي دا به ترې محفوظ وي چې د ځای خو لاندې وي که نه. نو بل چې کله دغه ډچ ته وده کېدي نو د خپل سر به هم لاندې کړي چې بېرته صحیح محفوظ وي. نو in open space we should go to nearby ditch by keeping head low. چې کوم سر دی دا به لو کړي او چې کوم ډچ دی هغه ته به ځان ور واچوي نو ته به د تندر سټرایک نه به څه شي محفوظ به شي.